عبداللہ ابن مبارک وہی لوئے سارے بزرگ زمانے حضور پاک پا خوب کیوں لیدو نبی علیہ السلام مبارک و تفرمائی عبداللہ ابن مبارک عراق تبلال شے پا بسرہ کے یو سڑے دے او اغا سڑے پا بسرہ کی اسی کی پا بسرہ کے یو سڑے دے او اغا تبا زما سلام رسے اغا سڑی تا او دا پیغام بوتا رسے چھے نبی علیہ السلام ہوئی چھے جنت کی بطمع سرا یوزے داخلے گی دا اغا سڑی نم سدے بحرام تاجر اس نبی علیہ السلام فرمائی من رآنی فی المنام فقد رآنی فَإِنَّ الشَّيْطَانَ لَا يَتَمَثَّلُ بِي چه چا دا پا خوب کی اولیدم دا دا پا رشتے اولیدم دا که شیطان زما پا شکل نشرات دے بعضی وقتی سالی پا خوب کی او سالی اولینی آغا کل شیطان دا چا پا شکلم گیدیش لیکن حضور پاک فرمائی که دا ما پا شکل شیطان نشرات دے چا چی اولیدم دا دا پا رشتے اولیدم دیکھ راوی خطا پوسے و کالا که بسرہ کے بحرام نوم تاجر سوکشتا او جی بالکل شتا او خودیر لوی تاجر دے لگا اسم دا گرد گرد تاجران دا پیخور او دا لاور خلق پیجر چی دا ملکون سرا او خاریو سرا کاروبارو نا کئی شتا دی جی تیسکے خو اخو مجوسی دے فارسی و تاوی دا اور عبادت کئی خمجوسی دے آو بس ایسی تپوس پہ کاؤ سکار میں دے نو خلکم دا گمانو کچی توداگر دے سبت اخلی او یا با پی سخر سی او عموماً تاجران تعلق مرچا سر ساتی که کافر بھی نو مچار سر تعلق ساتی او که مسلمانی نو مچار سر تعلق ساتی تاجر سوک نہ خپکائی نو خلقو دا خیالو چیس روزگار با سر رکھئی و کافر سر خو روزگار کولی چی عبداللہ ابن مبارک بسری تلال ال دخول دا دنیا شاگردانو دا دنیا علیمانو چیغیت خبر شو یو لوی جلسہ جلس جوڑ شو او ہو جی عبداللہ ابن مبارک بسری تلال روان دے لوی جلس جلسہ جوڑ شو جرا دی شاگردانو سر دیرہ شو حضرت سنگ را گلے دلتی او سری دی بحران تاجر دے پا بسرہ کے دا بسرے پا مین مرکزی بازار کی دکان دے اغسر میں کار دے حضرت اسکہ وے ولی اغا خو مجوسی دے ارسکے دے خو زمہ کار دے خو عبداللہ ابن مبارک وی کہ پا دے دلکی میں لو ایسا ہو دا دا چی خدا سڑے مجوسی دا اور عبادت کی او حضور پاک ماتا ہوئی چی زمہ سلام جو ہے سرے دی مجوسی دا اور عبادت کئی او حضور پاک مبارک ماتا ہوئی چی خوش خبری ورکا چی جنت تا بما سر یوزے داخلی گی او دا خو دیر لوی خبر دا دا طول مخلوق انسانیت پیریانو نمخ کے بجنت تا دا دوارو جہانو مبارک سردار داخلی وڑا خبر ندا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی کہ دا جنت دروازی تا مونگی آدی طولو وی دا ما دا امائی امتا وی تاسو خود نورو نروستو دنیا تراغلی و جنت تبا دا طولو نمخ کے داخلے گے الحمدللہ ضرور یورستو جنت تمخ کے دا اغا برکت تے او چیزا کلا دا جنت دروازی تورش ما دا اغا کڑے بو ٹنگو ما دا دن نبا دربان مال آواز را کی سوکے دا وقت پل نم واخنم پی دا پلان کے ما وی بیکاو میرے تو ستا متعلق حکم شوی دی چی ترسو دینی را غلی نو دچا وس نکی گی بل چا تبا دروازہ نکولاوی تو لنبی را لی مبارک دی شا لنبی دا جنت گیٹ پر رسول اللہ مبارک و دا غومت دا داخل او حضور پاک فرمائی وی ما سر چی جنت تا لنبی داخلی گی اب سو کی اگا با اویا ذرا کسان بی چی اگا با بی ساب بی کتاب جنت تا دی اگی سر بھی صاحب نکی 70,000 او ما سر چی کم روانی اب فقراء المہاجرین اگا مہاجرین صحابہ چی اگا جامع نوے سرون ببرو سپلے نوے اقا
مهاجرین لومبی مسلمانان دا به ما سره جنت ته داخليږي. نو دا خو ډېر لوی منقبت دی. نو عبدالله ابن مبارک وایي چې پریشان یم، سوچ کې پروت یم چې مجوسی متعلق څنګه حضور پاک فرمایي چې دې ته خوشخبري ورسوه زما، او ورته ووایه چې ما سره به جنت ته یو ځای ځي او زما سلام ووایه. تپوس یې وکړه چې بل څوک به حرام شته؟ وی نه، بل څوک به حرام نشته. دغه د بصرې مرکزي تاجر دی، په دې نوم بل څوک نشته. حضرت څه کوئ په دې مجوسی؟ دومره مزل پیاده چې تا وکړو د څه دپاره کې؟ وی زما کار دی وسه. نو خلکو وی کیدی چې عبدالله ابن مبارک سره تجارت کوي، خامخا خلک مونږ هم ځو تاجرانو سره هم تعلق دی، دکان کې کینو اوس چای مو سره اوس څه تعلق به یي. چې ورغی بهرام تاجر، دا خو لوی ګودام دی او د دنیا خلک روان دي، اوس چا نشې اخلي او په چا خرڅوي. د دنیا نوکران دي ورسره، غلامان او مریان، او د هر قسمه لوی تاجر دی. او دا قچرې او اسونه او خان دا راځي او ډکېږي دی، اوس دقسې ورته ناست دی. د سره خپل شاګردان دي، علما دي ورسره. هغه چې پوه شو چې دا خو عبدالله ابن مبارک دی، دا عبدالله ابن مبارک نوم مشهور و، دا علما او خلق قدر کوي، کافر هم قدر کوي، عزت یې کوي، احترام یې کوي. نو چې دی څنګه ورداخل شو، چا ورته وی حضرت دا عبدالله مبارک ها، دا عبدالله مبارک ا د حدیث لوی استاد، ستاسو مسلمانانو کې لوی امام، او زر را پاسید بهرام ورته راغلو. حضرت راځي کېنه څنګه رااله؟ تاسو رمې ځان یو خبره خاچې دي، هغه خیال کې سبا اخلي خرڅای به تجارت پکې. عبدالله مبارک دته ګوري چې سړی خو مجوسی دی، کافر دی، خدای دته بسوي دغه ما په خولي هم ناراضي کې دته زو وېما چې نبی عليه السلام پتا سلام ویلې دي، دغه ما زړه نه برداشت کوي چې دته وېما چې پیغمبر عليه السلام سره به یوځای جنت ته ځي. کافر خو جنت ته نه ځي، قانون دی د الله په. الله وي په هر چا به رحم وکم، په ګناهګار به وکم، په یو قانون دی د خدای یو رحم دی، قانون جدا دی. رحم الله په هر چا وکړه، یو ډېر لوی ګناهګار دی، خدای پاکي بخي، نو هیڅ پابندي پې نشته. والله یو قانون می جوړ کړی دی چې جنت ته به کافر نه داخلو، ته کافر بخنه سر نه نشتا. دا فعل لا امن ما بالکل دا دوزخ بدل کو دی بنه دی، دا ما فیصله ده. نو دته زه څنګه وې بهرام وته حضرت سنگ راغل وې تا سر می کار دی خلق ځان لا خجی رضا او لمه شاته پری خودل نوکرانو ته مراد یې راپس عبدالله ابن مبارک اوس یو کوټې ته وردن نه شو. حضرت جی سب مال پکار دی، قرض پکار دی، سی ما ته وایه، ته خو د مسلمانانو لوی عالم یې، د مسلمانانو لوی شیخ یې د حدیثو، چې سی ما ته وایه. وی نه نه، تا سره مې یو خبره ده، خو د دې خبرې نه مخکې تا نه یو تپوس کول غواړم چې تا په ژوند کې داسې څه کار کړی دی چې هغه ستا ته ښکاري چې ما یو ډېره لویه نیکي کړې ده. یاره چې زه خو دغه نیکي کومه چې ما نه څوک سودا اخلي غریبینو ولا کم ریټ باندې ورکوم، دغه نیکي کومه چې کم پکې کونډه رنده یتیم راشي نو خیرات یې ورکوم، دغه نیکي کومه چې څوک غریب مسکین راشي نو چای هغه زمانه کې اوس موږ د چای پانی وایو هغه زمانه کې چیر سو ولا دا ورکوم، غریبانانو جامع ما مې ورکوم، پګوان کې خصلو کوم، څوک قرض غواړي ورکوم، څوک غریب وته معافم کوم. نه نه، دا وړې خبرې دي، دا نه ده. دا زه چې سره راغلی یم نو دا خبرې نه دي، دا خبرې نه دي، دا نورې خبرې دي. ما پوهیږه تا څه کړی دی، تا څه داسې کار کړی دی او په هغه کار ما پوهیږه، ما خبر کا. ښه خبر دې کوم، او یو کار مې کړی دی. خو عبدالله ابن مبارک اکار د تا وېم چې ما څه کړی دي، خو ابا ځان سره پړ کې ساتي چاته بنوي. واقعي یو کار مې کړی دی، ابا ځان سره لکه ساتي چاته بنوي. عبدالله ابن مبارک ورته چیرې راخد سو وخت د پاره بل کې ساتم نه به ویم، خو بیا به ویم اوس نه ویم. نه نه، ماته نه نه، داسې د سره ټینګه خبره نه، نه دا مسلمان د کولو خو د پردې نه ده، څه د حیا او د بیزتې سره تعلق نه لري. ښه ده څه موده او پکاڼۍ کېدم، خو بیا به کوم څه دې کړی دی.
وی عبداللہ ابن مبارک تا تا پتا ہو لگی دا چیزا ما سمر لوی تجارت تے او دا دنیا مال زمان در وزی دا لکونو دا راہم و دا دنانی رو مال اوزی و رازی بلا گٹھا میں دا او دیر لوی مال میں دے او زمان یوزوی دے سمو دا مخ که زمان دا غزوی وادو مال دیر و ما ویراش پا دیدوی بانده خد اوڑای ورکا او دا طول مخلوق او غالو چه سب دی وسکی گی پی اوکا او سم خلق پا ودونو خرچه کئی او گوری مسلمانانو پا واده بانده اغا خرچه کی گئی خلقا چه کم دا شیطانی سا دا خودی سا سوک نکئی دا شیطانی سا سا دا پا کارونو زرگون روپی او لگئی پا کارونو زرگون روپی او لگئی خوی او ساده کارچا پا کنا پا شادی حال کے دا یو یو کسر باند پسر باند لست سو پیندل لست پیندل لستو کی کیری نو کدی پا دی تا سادر جی پا خیکڑی او دا کلی دی ٹولو غریبارانو تا دیو نخ اخنو غریبانانو باندی خو مالدار باندی مخرا پا غریبانانو مخرا خکارو کا ناغوی چی دا ما یو دیو مال خدیر نو ما اعلانو پا دی ٹولو علاقہ کی چه پا پلان که روز با زمان دا زوی وادی او دوڑه لهر خاص و عام چه سمری طول راشه خود امراشه ما شمان امراشه او سلیم راشه او داسه نه خوره بم و کورتا بموله او دا دنیا تو فیت ها ایک منوڑه لو که میخوادن او دا سار ننوڑه شروع شوا او خلق براتل او خوڑه بی او خپ بر بین او زان سرا بی خلق اولم او توفی میمور کولی یو یو کس چی غریب با ملی دا غلمی جابی مور کولی نور شیبا می مور کولی نور شیب دا شپی دا یو لسو بجو پوری دا لوڑو چلی دا ایس سوک پنیز دی علاقه که پاتی نشو خب بر بیٹ خلقو خورا میچه سمر خوره بچو باندی مخره خزر آولی پاگی مخره او دان سر خدی ریو سه خد تاکی چی اگه کمو خلقو پخلی کلی و کمو خلقو خدمت کو اگی میورا اگه لوخی چی کمپراتو میدام ور پسی وره خستلی شم سار نتر دا شپیده دو لسو بجو پوری نو کرام تا میده تاسو مستلی و دشه از موده که گم اقی موده شو زموده شم چه بالخانه تاو خط موده شو ما او دا شپیده سی یو دو بجه شو نو دروازه اوڑا بیده دیر غصه شم چه دی وقتی لا سو کرده دخو سار نین خطه ما او پرون دو درو ازو نستلی ما او دا پخلی کوا دا دی نگرانی کوا چه سترگی وره دا سوک ظالم بدبخت تا دی چه خوب نه پاسو رو او نوکران میم طول غریبانان ستری دی و دکری دی اخو نشب را پاسو رو نو خپلا ولی را کشو چه را کشو ما او دروازه می کلو کلا تا دا دروازه مخیطه او زنانا ولی را دا زنانا جمعش لیده لید دا زنانا پلونی توٹی توٹی دی سپلو تا بیو قتل نو سپلش لی دلی دی پیزار لپٹی تاو قتل ٹوٹی ٹوٹی دا کمیس تاو قتل کمیس تو ٹوٹی لگی دلی دی لمی خبش او دی زنانا سر دیوه دا اگا زمانا خود بیجلو دا بلفون ونا دیوه دا او دیوه دا سی پلک پلک کئی بس مری لک معمولی غن دی پلک پلک کئی لکه دیوه که چی تیر خلاس چی کنا او پلک پلک شروع که دا غزی پلک پلک کئی از دانانه ما توی چه بحرام دا دیوه می روڑی دا او می ربانیو که پده کیو پوٹه گنده تیل ما توا چه لگنده تیل دیره بسرانه دستا وقت دارت لو وقت دی خوب دی پاسو لو در روزی نشورات لی دی بحرام دیره مجبوره را پا مخط لن نرات لن تا تا ملاس ننی ون لاس خلق خدای تا نیسی تا خدای نی خودی ری مجبوری پا مخلقا مجبوری میداره چه زمان پوٹی پوٹی والو والو بچی دی اغا نار دی اوگی دی او دا کم نو دا کیگی خیطا که درد دی دلو گی دلاسو چگه وی خوب نور دی او تیاره دا یو یو زینا چگه وی بل بل زینا چگه وی نو ماوی چی دا با بحرام لورشم دی دیوه که با لک تیلا توا چی چی اغا خپل بچو تا خو گورم چی دا بچه می ال تطلقی گی دا لوگی نا چی دا کم زیره او دی دیوه دی رانا تا که لگا گویو پوٹه را نزدی شو خوب ولا ورقی وی مالا خغو سرانا
ما وی خا بچی دی دلوگی نتلقی گی ها او تول دیو که تیلا چه چل گرانا شی ورطا و چه دا تلقاری ختم شی و دا دردون ختم شی او دی دیو تا پلو بشی ای دا خدای نیک بخته چه طول روز می خیراتی روڑه ورکلا او خلق و تبی چه سمر خوره و خوره اعلانون می اکرل مرایان و غلامان می پکسو کیو گرزول او زان سر یو سه لوخی میو سه توفی میو سه نو تکم دیوی او بچی دیو لی نراوست تو لی نرات لی تر دیکلی نی او دیکلی پتا وقت چه دما دوی واده دی او پتا و بایتا پتا و چه ما خیراتی روڑه پکڑی و بلکل پتا و دارا تا پتا و چه ماوی چه خو خوره و دام را تا پتا و دارا تا پتا چه ماوی کور تا یو سه دام را تا پتا و دارا تا پتا و چه ماوی لوخو کم یو سه دام را تا پتا و ولی نرات لی بچی دی ولی دا لوگی واج را غلی با بکن تا بم خوره لی و بچو با دیم خوره لی کور تا با دیم خوره لی اس پا نرات لی اخدتی بحرام ما مخبتا و نور می مچه لخویو قشوغ تیل دیکی واج دیر مجبوره ما قشوغ تیل وچه نه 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 وچه و دیکی تیل وچه و بحرام او که نراکه چه بل مسلمان لور شد تابان ملو خطا اگر چه تا مجوسی تالا لالو نراکه بل مسلمان لازم نور می مچه و لالا مکولا وها لالا مصبرا نور خبر روانی مکوا خو مربانیو کا یو قشوغ تیل دیکی وچه بچی می جاری چه بچولا دا بلدی وارسو بحرام وی چه ده خد ده فریاد او سترگو کی اوخ کرا لی اومی کتل پیشم چه ده خوده را بیوسته ده نو غوصه می لگه کما شوا قلار شوا خو بیا می ده تا پوسو که چه خوره لوره تک شوستا مجبوری ده خو پده می پوی که چه ولی ده بچی روڑه لرا نوسته ده خورا تا وای وی را تا بیا وی چه بحرام نمی لقاوا ما مچه لخو بس یو قاشوغا تیل کدی دا وسا کی گی دیوه کی واچه و کنی کی گی مریلا ندیوه بل چه نسوال نا اچوم دا تا تیل خو پوی خو میکا ارا تاوی اغا خزا چه بحرام دا رسول الله مبارک نواسی ایم دا سید ایم سید او زمانی که پا ما پا بندی را گولی دا چه زمان اولاد بچه تا لس ننیسی زمانی که ما بانده پا بندی را گولی چه زمان اولاد بسوال نکی صدقه بنخوری خیرات بنخوری دا چه در لبندی نو نشمرات لی ما پرید بچی دی ناری لوگی بیخو پردی در لی نموزم دا خپل نکه پتکی نسپ کو ما او دا خپل نیا بی بی فاطمه لوپتا نسپ کو او دا خپل نکا پتکی نزلیل کو دا خپل نکا او دا خپل نیا ایزت بحال ساتل وار نا دیو کارسی اس دیر زیادت مجبور شو دوڑای نگوانا جامع نگوانا رزق نگوانا بحرام لمی سوری دی سوری یو قاشوغ تیل اچه واچه و کنیزم اوه بحرام وی دی خبری را پڑا ور بل کو ماوی تا خود دیر لوی سری نوسی تا خود مسلمانانو دا پیغمبر نوسی تا خود دیر لوی بی بی نوسی ما خونو موری دلی ری دا فاطمه نوسی او تا خود دیر لوی شخصیت ده حضرت حسین پا اولاد که بی ردی را لو دل دا او دیگه او من صبرو کن زو نه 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 بحرام نور سنگوارم بس یا دو قاشوغ تیل واچه اب بچی با می جالی چی غیبه وی گواندیان خوب پانسی بحرام وی نوکران میرا پاسولو او ماوی چه سمر خوراکون و سیدون دی را جمع که بوجه می خمد بوتا دککلا او خخ وراکونه می پکی واچو لو جامع می پکی واچو لی پلونه می واچو دی غریب تاو کتل چه دی پلونه خوش دلی دی لپتا خوی توٹی توٹی دا جامع خوی ٹکلی ٹکلی دی او بچو بیم جامع نی ارس می واچو لو او نوکارانو تاوی چه دا مدر پشاکه او نوی دیوه می راواغی تاو تیلو می دککلا
نوکرانو وی صاحب مونږ ته آرډر وکړه چرته دی، چې نه بس زما خط لږ کار دی غږ به نه کوي، دا په شا کې ما پسې به راځیم نه بس. دا خو د چا نوسی ده، دا خو د چا عزت دی، دا شرموم، دا رسوا کوم. ورسره لاړم ابوجهم په شا وایي لاړم، چې لاړم هغې نه مې چې بچو ته مې وکتل نیمبر بڼ غریبانان پراته دي، د چا پرتوګ نشته او د چا کمیس نشته، او یو بچی دلته زور کوي مورې دړمې دی وږې لوږې ما، بل ماشوم هلته چغې وي مورې دړمې دی وږې ما، او پلار نشته یتیمانان دي. رسول الله مبارک فرمایي الله انا وکافل الیتیم هکذا فی الجنه وجمع بین اصبعیه، وی چې چا د یتیم خیال وساته او د یتیم له ډوډۍ ورکړه نو زه او هغه به جنت کې دقسې یو. دغسې ماشومان نه مې زر جامې راوستې ورته مې ور واچولې، جامې مې درته وکړې، ډوډۍ مې راوستله، بچی دا ډوډۍ خورې، تاسو له ما ډوډۍ راوړلې ده، هله بچی شابه. بیا ماشومان وایي چې بهرام هغوی خو پېژنده، ډوډۍ اله خورو چې تا له یو دوا کوو، چاله شیور کې دوا خو کوي که نه، او مورې اله به ډوډۍ خورو چې دی بهرام له یو لپه دوا وړ کړه. او ماشومانو لاس اوچت کړ، یا الله دی بهرام خو د شپې په تیاره کې مونږ له ډوډۍ راوړه، مونږ خو دې نه ده غوښتې، مونږ خو ستا عزت نه شرمه، ستا د خپل نیکي عزت نه شرمه، د خپل نیکه پټکې او د خپلې نیالو پټه خو مونږ نه شرمو دروړه. الله یو سوال د نه کوو چې دا بهرام زمونږ نیکه سره یو ځای جنت ته بوځو، الله دې زمونږ نیکه سره یو ځای جنت ته بوځه. نو عبدالله ابن مبارک ورته وایي وی خو زما خبره واوره، ته څنګه راغلی عبدالله؟ تا خو مانه تپوس وکړه چې څه نیکی دې کړې ده، دغه مې کړې ده، ته اوس څنګه راغلی؟ وی بس زما تسلی وشوله، زه راغلی ما خپل پیغمبر محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم په خوب کې لیدلی دی، او زمونږ دا ایمان او عقیده د حضور پاک فرمایي مونږ ته چې زه چا په خوب کې ولیدم لکه چې په ویښه یې لیدلی. نو ما ته وی چې لاړ بشي بصرې ته، او بهرام تاجر به زما سلام به پې ووایې، او زیر به ورکړي چې ته به ما سره یو ځای جنت ته داخلېږي. ها ستاسو پیغمبر ما باندې سلام را لېږلی دی، او په دومره پوټې نه خبره، ولې ما یې د نوسۍ عزت وکړه، ما یې د نوسو عزت وکړه، ما پې پرده واچوله، تا ته مې وایي چې دا خبره بل چاته نه کوې، چې هغه زنانه رسوا نه شي، هغه سیده رسوا نه شي، هغې ته تکلیف ونه رسېږي، په ما سلام او ما متعلق زیرې لېږي. او عبدالله ابن مبارک گواه شه، اشهد ان لا اله الا الله و اشهد ان محمدا عبده و رسول، باطنن مسلم، او فټه فټې زما په مخ کې خپل بچي او خدا راغوښتل چې زه خو مسلمان شوم، او تاسو له اختیار دی خو دعوت تر کوم چې مسلمانان شي، ښځه بچی م خدای مسلمانان کړل، او چې څومره نوکران هغې ته فورا اعلان وکړه چې کم زما غلام او کم نوکری، او که کم مسلمانېږي خو ما سره به پاتې، او چې کم مسلمانېږي نه نو ټیک ده چې کافر نوکر ساتلی شي خو زه یې نه ساتم، هغې دې ځي ټول نوکران او غلامان هم ورسره خدای مسلمانان کړل، لږې عزت یې وساته، معمولي غوندې لږ احترام. نو چې ده رسول الله مبارک ډېر احترام وکړي، او مسلمان هم هغه مجوسي دي، مجوسي د پیغمبر احترام کوي، خدای پاک ورته جنت ور نصیب کوي، مجوسي د پیغمبر احترام کوي، الله ایمان ور نصیب کوي، مجوسي د پیغمبر احترام کوي، الله پیغمبر سر جنت ته یو ځای داخلي، چې مسلمان د پیغمبر احترام وکړي، مسلمان د پیغمبر عزت او قدر وکړي، دله به خدای کوم مرتبه ورکړي. موږ یو مسلمانان ټول وایي الحمدلله، احترام لکه نشته. جنید بغدادی رحمت الله علیه غریب و غریب سیدو پالوانی کې دله د بادشاه په دربار کې، لکه اوس هم د پالوانان پالوانی کوي، او د بادشاه نامی ګرامی پالوانو، او هغه پالوان ته په جون کې چا نوره پردولې
جس کم پالوان براغ غلو پک بڑی ورغی اگر براو پر دو انام بے گوٹ دو دنیا انامونے گٹے جو اور پالوان بیلان کوچے کسوک طاقت پکی مال دی راشی جنے دی بغدادی ورغی غریب سڑے دے جزا و کمزور سڑے دے وہ سیب جنے دے بغدادی در طول طریقو پیر دے لوئے سڑے دے جوڑ شوے دے چاہ دے تپوسو کدا مرتبہ خودے پس در پلا طریق قادریہ کے رازی نقش بندیہ کے رازی سہروردیہ کے رازی چشتیہ کے رازی لوئے پیر دے پیرانو دا مرتبہ خودے پس در پلا جنے دے بغدادی ویدا پا یو سیز ہاں پالوان دے پخ پلے دے تیر وطم لوئے پالوان دے دا بادشاہ پالوان دے جنے دے بغدادی او جنگی گی او در یو دے بلے پالوانان را پردی وی نامونا گیٹی چاہی تا پوسو کو مرتبہ خود پس در کلا وی در پالوانو ما چاڑو را پردو رینو ما بخلق را پردو اعلان با میوکا کچا کی طاقت ایرا دیشی یو زل یو الک را گی وی ما سر کبڑیو کا چاہی الک تا میوکا تلی او دو درے لیشتے دی یا خدای پاک دل خکم یو سا پیڑا ور کمری تب ٹیپ تے او لاغیر دے دا سنگ پالوان دے دی سنگ ما سر پالوانی کئی اول کرون وی کرا میدان تشا بادشاہ وی دی خوشا وطا بادشاہ دی وزیران دی لدنیا خلق جمع شو دی حیرانیم میں چی دست پیرے دی که دست بلا دی تو خود ما یو گود دی سر مل دی شی راتا که دی کم ور کم مل بشی چی آقا دا پالوانی غشی تا ورو خطو زمو ختم دی مو خطو نو قانون دا چی دا پالوانان مخی و بسر لاس می دیو کی تو خبرم یو بل سرکی روز تو پا پرزونو شی دی الک ما سر لاس ملو کو ما تے دا وقت در نیز دے کر او دا الک ما تے ہوئی چھے گولی دا پالوان نیما مر میں نکے خبر پٹا واورا دا رسول اللہ مبارک نو اسے ما دیر زیاد غریبیم ناریم لوگی تیری گی مہربانیو کا ما تا دان رو پر دوا کی نامو گٹم ما تا دان رو پر دوا چی نامو گٹم پیسے ہو گٹم دا غریبیم دا مادے نکا خیال ہو ساتا مسلمانے او خدا یا پاکا دا خو پلوی اس اگا بادشاہ وزیران وی چی گنی دی یو بلتا وی چی زد ورہ ورہ موتد ورہ ورہ وقت کے پٹے خبری خو پالوانا ان دا گا کئی او کما دان رو پر دو دے خو بے نامو گٹی خو دا خو بہت شرمے گا دا خو برا سواشم خلق وی چو رکوٹے لکر رو پر دو دا با نوم خو با ختم شی انام خو پریدا چی دیو گٹی نوم با می ختم شی او دنیا کی بدر اسواشم خلق برا پورے خاندی لکه می ورا شنن دے دے ایمان او دے دین امتحان دے جنے دے نن دے دین امتحان دے نن بایا دے پیغمبر عزت گٹے یا با نم گٹے نن بایا دے پیغمبر ناموس گٹے یا با نم گٹے نن بایا دے پیغمبر احترام کے یا با قبل نم گٹے اس خدا سے امنشم کو جدان لو گردن بادشاہ پوئے گی نو ما با کل دتا ویچ دل دیکا ورکولا کل بے مال را کولا اخوا دیخوا مخ کی روستو خلقم پویشو چی دا لکو را کوٹے دیخو طاقت پاکے جو دیر دے لکا چی دا دی جنید بغدادی لدیکی ورکی اخیرا کی متدان رو گردا راو گردی را باین دا پاس سو دری دو خلقو لا سلو اٹھا کولا اینا میو گٹا اینا میو گٹا رسوا خوشم شیطان خورا تا دی ایری وسوسی واج جو دی وچه ده شپیلالا ما او دشو ما نو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم می پخوب کیوری او حضور پاک مالا خوش خبری را کلا جنی را زما ده نوم احترام دیو که زما قدر دیو که فکر مکوا دنیا کی با زلیل نیخا ده پالوان لک شهرتی او طالب اللہ دمر مقام در که چی تر قیامت پوری بد خلکو پسرونو بچه که دا مرتبہ غیرہ کرے دا مارنو بنیاد خبر خمانا بلخوا لارا خو بنیاد دا خبر دا دے جے احترام و عزت بکے دا پیغمبر احترام دا علماء و احترام تعالیم تعالیم احترام با پدی وجہ نکے کتا بیز منسکو دا علیم احترام پدی وجہ بنکے جنازی لرازی نا نا دے وجب دا عالم احترام کے کہ دے زماو دا پیغمبر پا میانس کے دے دے ما پیغمبر ترسائی دے ما تا دا رسول اللہ مبارک خبری کئی دے ما خدے ترسائی دے ما تا دا خدے خبری کئی دے ما تا اللہ تا رسول غواری بس نوچے تا دے یو عالم پا دے نسبت قدر رکا کہ دے زماو دا خدے و زماو دا پیغمبر میانس کی جوڑ پیدا کئی پا ما خدے پی جنی پا ما دا خدے دین پی جنی پا ما دا رسول اللہ علیہ وسلم دین و کتاب پی جنی دا تا دا خدے و دا رسول قدر رکا
د احترام او عزت دی د سپینګيري په پدې خیال قدر نه کېږي دا زما ګاونډي دی ټیک دره ګاونډي خپل احترام دی نه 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 زما پیغمبر فرمایي چې د مشر به عزت کې تا تر پیغمبر قدر وکړه د جومات احترام په دې وجه باندې کې چې دا خو زما جامع پکی خیره نیگی نا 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 جمعات پدی وجه صفا ساتم پاک ساتم چی پدی جمعات کی یو بنده اللہ تو دریگی اتا دا خود قدر ہوگی دا قرآن شریف قدر پدی رس بنده چی دا پکی سبق پیم دا دا خور دی دا ما جامع بدا خور ہوشی پس نسبت بدا قرآن شریف قدر کے نا اللہ کلام دی دا خود خبر دی که بندی دی نو دا دا چا قدر شو اللہ قدر قل احترام زمارونو دقا دا احترام جود دیرکا علماء سرا نیکان سرا صالحین سرا سپنگیر سرا پٹکو والا سرا جمعات سرا قرآن سرا دا عزت جون تیرکا بس دا احترام جون تیرکا پسینا لا سکتا مشر تا پسینا لا سکتا مور تا پسینا لا سکتا پلار تا پسینا لا سکتا دا گوان چکم مشر لیغا تا پسینا لا سکتا مندو سرا وا کار و سره کوا پیٹی و سره اوچه تو پن و سره اوچه تو پا دوارو لاسو و تسلام کوا باس دا دا خدای و دا رسول وینا دا دا خدای و دا رسول قدر رو کوا او ما دا تا مثال در که چه دا خدای و دا رسول کافر قدر کی خدای سا مرتبه ور کئی چه مسلمان قدر رو کنو دا لبا خدای سا مرتبه ور کئی فران خکول کا دا دا خدای کلام جمعات جارو کا صفا کا پول والا راولا قالین والا راولا جانماز والا راولا تا دا خدای دا کور قدر وکړه تاسو تپتش تا بیت الله مبارک تا بیت الله کې بعضې داسې خلق تاسو د الله بوزي مالدار خلق مالدار د هغې ډیوټي دا ده چې هغې به دلته په دې سر باندې یو شکری غوندې شوي وي هغې ښودي پای کې عوده چولې هغه خوشبویي لوګی ترې خېږي او په طواف کې ګرځي دا د هغه ډیوټي ده چې د خدای د دې کور د مېلمنو قدر وشي او خوشبو پرې ولګي او بعض خلق با پلارو که ولاری او قیمتی اتر با وصاری او چه دا جان و دا عمری والا جمعت دا نکی اتر با لپوری که او بعض دا رسول اللہ مبارک دا سلام سر ولاری اللہ سا خوش قسمت خلق دی اترو مانی او سلیتا پوسو که دلتا یو کار کو ملکا میدرت یو شیخ ما معمولی گوند پیسی را سر نیست غریبی ما و یو کار را تو خایا که دلتا و کما که مالا پی خدا جر را کی می درته یو معمولی غوندې شیخ ما ما بم پکې شریک کې نو مال چې اعلی عود راوړي ا مې راوستل میدا والا او دی بابو سلام سره ودرېګا او چې څوک تیریږي خوشبو پورې کاو نیت څوکا ګوره خبره د نیت ته نیت دا وکا چې دی بوس دی رسول الله مبارک مخامخ ودرېږي سلام وکړي نو چې خوشبو یې سره ورشي اغه مرګري نو مې د تناخله زمونږ د علاقې دی اغه مرګري خو پس روزانه وکتل روزانه نو شیش الکه به تا خو دې ته کار وې ما ته ویډیر خوندې پکې نیت دا کوم یو ډېر لوی بزرګ په مدینه شریفه کې صوفي محمد اقبال رحمت الله علیه نو مولانا زکریا صاحب رحمت الله علیه خلیفه نو زاغله ملاقات لورلم ایو حره و دا مدینه شریفی نبارل تا پاتی که دو چی دا ملاقات لوره لما ما خپل تعروف و سرو کو خیر دا خوی نه پی جندم غایبانا خو ما و تخپل سه تعروف و که دا میرر قدر و کردی ریزت و آغاری بیمار و آغا وقت که آلک تا بیورش گاوه را اولاو سی سیزون بیزون امرا اولاد ما تا وی ای مولانا سیبا تا خدا حدیث و درس که ما الحمدلله و جتا کلا رسول الله مبارک سلام لوری سه چل که ما وی جی بس لارش ماو سلام او که منو ما توی درد یو خشی نخیم ما جیو خیم وی داس کار کوا چه کلا سلام لورده یو دو رکات نفل کوا تا توبه پنیت جا اللہ دا ما توبه سوالات توبه دا گناه نمی توبه دا او بیا چه رسول اللہ مبارک تا مخامه خود رگه نو بیا داسی وایا اللہ ما دو رکات اوکلر توبه می ویستا دا گناه نا او الله اوس حضور پاک ته سلام ته ودرېږم او دې پخپله توبه گوا کومه ما وخه ما ورته حضرت دا قصه ډېره ګرانه اسانه نه ډېره ګرانه ده نو ما ته وی اسی طریقې ته آپ سلام کرو تو پتا چل جائے گا کہ سلام کے کتنے فوائد ہیں
پدی طریقہ تو سلام وکتا تو بڑا سلام پھیلے معلوم ہے واقعی اور خبر دنیت تا خبر دنیت تا چیو سڑی ورزی رسول اللہ مبارک لو اسے اگا خپل رسم پورا کہ صلاة والسلام علیکہ رسول اللہ برتی ہو دی اور چیو سڑی غالی ادری گی حضور پاک دا سوچ کئی چی دی وقت خمان دی خبری گی اللہ خبری او زما دا سلام اوری او زخو دیو احترام پا بنیاد والعالم او خوشبو میں پورے کد رسول اللہ مبارک خوشبو مخوا خوا او لما لیکی دا بمورتا ہوئے اللہ رسول وری مالا بدا خدای پا دربار کے سفارش کے دا بلشان خون کئی بیا ان الذین یغدون اصواتهم عند رسول اللہ اولئک الذین امتحن اللہ قلوبهم للتقوی لهم مغفرۃ و اجر کریم از چغی بناوی اور ایر بدبختی چلتے ہیں کیمرہ و موبیل لیستی و پوٹوانو بس ریر بدبخت کیمرے سر ٹسو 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 فوٹوان قسم پا خدای چیدہ حضور پاک بدا بدی شو لیر جاتے بدی شو نمی ظالما دلتا گناہ کے توبے لبا کم خوازے دلتا پیغمبر دشمنی کے راغل مینے لے محبت لے عشق لے کے دشمنی راغل دے لے چی رسول اللہ مبارک خوشحال کم پزلو ور تارا راک آگے اب بیت اللہ پخوا کم خلق کو باسی فتواف کم خلق کو باسی خضلم تصویرون ہو باسی دا قصد اعلاسو چد کری او دا دوا کو ما دا قصد را بیت اللہ پخوا کے چیدی آکاری ولکے ظلم ولکے دا سمکا زمارنو بنیاد دا دین احترام قدر کتا سوتا ہوا ہے دا مشر عزت خپل دے وکا پرا دے دے دا پلار و دا مور احترام دا ترور احترام دا مور دا خور دا پلار درور دا تر احترام او قدر دا سپنگیر احترام او پدے ٹولو کے دا اغچ احترام کہ دا کیا نسبت اللہ سر دے دا حافظ قدر سینہ کے قرآن پروتے ورہ دا قرآن قدر شو دا قرآن قدر دا اللہ قدر دا علم قدر ولی سینہ کے دا پیغمبر حدیث و قرآن پروتے دا دا خود و دا رسول قدر تو بیاد گو جن نقشی تاری گولا دا میں مثالوں در کرلا دا گورا اللہ با دا مسلمان پڑھا کہ ستا قدر اگ دی اللہ با فرشتو پڑھا کہ ستا قدر اگ دی او کتے احترام نکے یا دوسا تا دنیا کی با دی جن تیر شی پیسے میں سی با دی لیری بھی دنیا کی بم دی اخیر جن زلیل یا و اخیرت کی بم زلیل